د ماشومان وظیفه چې دا هغه شروع ده، خو ځینې کسان دا تپوس کوي چې دا د پرایویټ سکول او د دینی مدرسو ماشومان ته ملاویږي که نه ملاویږي. نو هغو دواړو ته دا روپۍ چې دي دا ملاویږي، خو چې دغه مدرسې دغه سکولونه د حکومت سره رجسټر وي. که د حکومت سره رجسټر نه وي نو بیا دغه ماشومانو ته دا روپۍ چې دي دا نه ملاویږي. نو اول به تاسو مدرسه ګورئ چې دا مدرسه د حکومت سره رجسټر ده که نه ده، دا سکول د حکومت سره رجسټر دی که نه دی. بل دا چې تاسو خپل ماشومان په پابندۍ سره مدرسې ته سکول ته دې ته لیږلي نو د هغې نه وروسته به تاسو ته د ماشومانو دغه وظیفه چې دا ملاویږي. بل دا د بېنظیرې پروګرام کمټیم چې دی چې هغه دغه سکول مدرسې ته لاړ شي نو هلو به دا روپۍ تاسو ته ملاویږي، ځکه د دغه ماشوم ډیټا راوچته کړي چې دی به د مدرسه کې سبق وایي. بل دا چې تاسو خپل ماشوم لا اول رجسټر کړئ، چې رجسټر کړئ نو بیا هغو د ډیټا چې دا راوچتئ چې دا ماشوم په دې مدرسه کې شته که نه شته، دی په پابندۍ سره راځي که نه راځي، دی په 100م کلاس کې دی. نو د دې هر سره ډیټا چې دا هغه راوچته کړي نو د هغې نه وروسته بیا ستاسو ماشومانو ته دغه وظیفه چې دا ملاویږي. که په سرکاري سکول کې او که په پرایویټ سکول کې او که په دینی مدرسې کې، په هغه مدرسه کې کم ته چې د سهار نه ځي او ماسپښین نه ځي او علم پکې حاصلېږي نو هغه ماشومانو ته چې دی هم دا روپۍ ملاویږي. دغه شانتې د پرایویټ سکول ماشومانو ته چې دی هم روپۍ ملاویږي، خو د هغې لپاره به تاسو خپل ماشومان چې دی دا به رجسټر کوئ. که طریقه نه درځي نو د دې په باره کې زموږ په یوټیوب چینل کې ویډیو شته، هغه ویډیو چې دا هغه تاسو کتی شئ.